چې کوم دی نن زموږ دا ټیبل موږ ویلی وو که نه نو ټیبل موږ سره یو څو اټریبیوټس یې زه تاسو ته ښایم یو څو موږ نه پاتې دي که نه د ټیبل ډیټا یا د چې کوم ټیبل رو ده د هغې یو څو اټریبیوټس یې تاسو ته ښایم موږ سره ټیبل به زه د هغې جوړ کړم دې ځای نه جوړولی شم که نه زه په ټیبل کلیک کړم او ټیبل له به هماغه 4 rows 2 columns او دلته کې به دا چې کوم دی زه سینټر ته کړم ټیک شو دلته کې پکې تاسو لیکل هم کولی شئ لکه ما سره یو نیم شو یو ما سره فادر نیم شو یو ما سره ایډرس شو او کانټیکټ تاسو هر څه ورکولی شئ ورسې نه چې تاسو وایئ چې دا به ورکوو صحیح ده او د دې دا سایز هم تاسو دې ځای نه کمولی زیاتولی شئ نو چې کله نه کمیږي نو بیا به داسې کار وکړئ که ویډیو هم ځان ته شروع کړئ صحیح شو که او دې نه بس تاسو دلته کې دې ته نیم ورکئ لکه زه ورته نیم ورکوم هینګ دی یا او چې دلته نه بیا کوډ ته راشو لکه تاسو څه ورکوئ که نه एड्रेस ورکړئ او کانټیکټ نمبر ورکړئ ٹھیک شو دا که زه په ډیسکټاپ کې وګورم په فایرفاکس کې سوري صحیح شو ما سره ټیبل جوړ شوی اوس د دې ټیبل ډیټا ما سره یو څو اټریبیوټ دي چې هغه تاسو یې زده کړئ د دې ټیبل ډیټا پهلنی اټریبیوټ یا دا تاسو سما ویلي چې د ټیبل ډیټا کوم اټریبیوټ دي نو هغه سره د ټیبل هیډینګ هم دي ښه صحیح شو کنه نو په دې کې پهله دا دی که تاسو دا نیم وګورئ که نه نو دا نیم بالکل د لیفټ سره جنګېدلی دی خیال هم دی که نه که ته وایې چې نه زه دا سینټر ته راولم نو ته به داسې کار وکړي چې دلته به راشي د ټیبل ډیټا او دلته به ولیکي الاین او الاین کې به دا څه چېرته راولي سینټر ته به راولي ٹھیک ده نو دا ستاسو سینټر ته راغلو اوس که تاسو دلته راشي تاسو دا وګورئ نو دا نیم به ستاسو سینټر کې وي صحیح نو تاسو د دې بیکګراؤنډ کلر هم چینج کولی شئ هغې ته موږ بیجي کلر وایو که زه دلته راشم او زه دې ته بیکګراؤنډ کلر چینج کوم غواړم نو زه د یو ټیبل ډیټا ته بیکګراؤنډ کلر هم چینج کولی شم دلته به راشم دا به زه ریفریش کړم نو تاسو به وګورئ د بیکګراؤنډ کلر راغلی صحیح ده خو اوس دا به د ټیبل ډیټا اټریبیوټس دي یو موږ سره د ټیبل رو یو اټریبیوټ دی دا چې کوم اټریبیوټ ما دلته استعمال کړل دا زه په ټیبل رو باندې هم استعمالولی شم مطلب زما څه دی ګوره که زه چېرې دا د دې ځای نه ختم کړم صحیح شو نو اوس تاسو وګورئ نیم به خپل ځای ته لاړ شي او هغه چې کوم کلر دی هغه به ساده شي که ته وایې چې په دې رو کې څه شي نم دي چې هغه سینټر ته م راشي او د دې رو زه کلر هم چینج کوم د دې ثابتې رو نو هغه هم زه چینج کولی شم چې زه دلته ټیبل رو ته راشم زه پهله دا الاین کړم چېرته سینټر ته او بیکګراؤنډ بیجي کلر ورته ورکړم فار ایگزامپل دا یو کنټرول ایس سره به سیف کړم دلته کې تاسو راشي دا ریفریش کې وګورئ دی به هغه کلر واخلي ٹھیک ده یو موږ سره د ټیبل ډیټا یو بل اټریبیوټ دی فار ایگزامپل زه دلته یو بل ټیبل رو جوړوم ما یو ټیبل رو جوړه کړه ټیبل رو مې کلوز کړو صحیح ده او په دې کې ما صرف یو ټیبل ډیټا جوړه کړه څه مې پکې جوړ کړل یو ټیبل ډیټا سٹارټ ټیبل ډیټا کلوز او دلته کې ما یو بټن جوړه کړه بټن څنګه جوړېږي که تاسو به دلته بټن ولیکئ خپله به بټن راشي او کلوز به کوي نو که تاسو وګورئ هلته اوس یو بټنه جوړه شوي ښه لاس کې به یو بټنه جوړه شوي او په هغه بټنه څه لیکل نه دي شوي نو بټنه ډېره وړه ده زه په دې کې د دې دپاسه لیکل کولی شم چې زه د دې بټن ټیک منځ ته راشم او زه دلته کې ولیکم لکه سیف کنټرول ایس سره ما سیف کړو که زه دلته راشم او دا زه ریفریش کړم تاسو به وګورئ د هغې دپاسه به سیف لیکلی شوي خو اوس تاسو وګورئ په دې ټیبل رو کې ما صرف یو کالم جوړ کړی دی دوه کالمه خو نه دي که نو دا ځای ما سره امټي پاتې شوی دی خیال هم دی که او دا لږ بد ښکاري نو زه به څه وکړم چې زه به درته وایم چې دا ټیبل ډیټا چې کوم دی دې د دوو کالمو ځای ونیسي نو زه به څه شی کوم چې زه به دلته راشم او دا ټیبل ډیټا نه دی دې کې به ولیکم کوډ سپین څه ولیکم کوډ سپین او کوډ سپین به څه ورکړم 2 او کنټرول ایس سره به سیف کړم پوه نه شوئ زما په خبره باندې نو اوس که زه دلته کې راشم او زه دا ریفریش کړم نو تاسو به وګورئ چې هغه به د دوو ځای ونیسي وینیو که نه یا ته داسې وایې چې داسې زه نه کوم بلکې زه داسې کار کوم چې دا یو ټیبل ډیټا چې کوم دی دې په دوو کې تقسیم شي دې په دوو کې تقسیم شي نو تاسو به څه چل وکړئ دلته به ډیزاین ته راشئ او دا یو نه دی دا یو دغه به سلیکټ کړئ خو د هغې نه پهله به تاسو ویډیو ځان ته ودروئ دې خوا ګورئ ښه دې کې ما یو بله ټیبل ډیټا هم جوړه کړه صحیح شو نو دوه شوې که نه یو دا شو یو ټیبل ډیټا دا شو ته وایې چې دا دواړه زه مرج کړم دا زه دواړه یو ځای کړم نو ته به څه شی
ته به داسې کار وکړي چې دلته به ډیزاین ته راشي او په ډیزاین کې به دا هم سلیکټ کړي او دا هم سلیکټ کړي چې نه سلیکټ کېږي نو بس ویډیو په کنټرول به ورته کېږي دا به هم سلیکټ کړي او دا به هم سلیکټ کړي دواړه یې سلیکټ کړل که نه او څه به وهي کنټرول الټ ایم نو چې څنګه ته دا ووهي ګوره دا به دواړه خپلو کې مرج شي صحیح ده او که تاسو دلته کوډ ته لاړ شئ نو تاسو وګورئ کوډ سپین 2 هغې خپله اخیستی دی ما خو پکې یو ایکسټرا ټیبل ډېټا جوړه کړې وه او هغه ما په دوو کې تقسیمه ده او که زه دلته دوباره ډیزاین ته لاړ شم او زه چې نه دا یو چې کوم دی زه چینج کوم څه ته په دوو کالمو کې چینج کوم نو زه به کنټرول الټ ایس ووهم نو ما ته به وایي چې په څو کالمو کې راته تقسیمول غواړي زه ورته وایم چې دا تقسیم کړه په پنځو کالمو کې نو چې زه څنګه سلیکټ کړم وګوره دا پنځو کالمو کې سلیکټ هغه شو تقسیم شو څنګه پوه نه شئ زما په خبره باندې کنټرول الټ ایم سره څه چل کېږي خو په کنټرول به وتهږدئ ښه دا به سلیکټ کړئ او دا به سلیکټ کړئ دواړه سلیکټ کړل که نه نو کنټرول الټ او ایم چې تاسو څنګه ووهئ نو دا به مرج شي خپلو کې هلته به کوډ سپین هغه خپله جوړ کړي او که نه ته چې زه دې ځای نه نه کوم بلکې زه داسې کوډ ته لارې کوم نو داسې کار وکړه چې دې ځای نه دا ټیبل ډېټا ختمه کړه او دلته دې ټیبل ډېټا ته راشه او دلته ولیکه کوډ سپین 2 نو دې به د دوه ځای ونیسي دلته راشه دا دوباره ریفریش کړه نو ورته د دوه ځای ونیو پوه نه شئ زما په خبره باندې او که تاسو وایئ چې نه دا زه چینج کوم بلکې داسې کار کوم چې کوم ما سره دا کالم دی دا یو چې کومه د رو کې دا یو کالم دی دا زه په دوه یا په دریو کالمو کې تقسیموم نو څه چل به وکړئ چې په هغې به کلیک وکړئ صرف کنټرول باندې به ګوته کېږئ بیا نه سلیکټ کېږي یار به ګوته کېږئ او هغه به سلیکټ کړئ او څه به ووایئ کنټرول الټ ایس نو دا ته به وایي چې دا ته په دوه روګانو کې تقسیمولی شي دا یو رو په دوه کې تقسیمولی شي څنګه چې دلته به روز ته راشي او څو روګانو کې تقسیمې په دوه کې اوکې به کړي نو ګوره دا په دوه روګانو کې تقسیم شو پوه نه شئ زما په خبره باندې یا تاسو داسې کار وکړئ چې کنټرول الټ ایس ووهئ که تاسو په کالمونو کې تقسیموئ په څو کې په دوو کې په دریو کې په څلورو کې او اوکې کړئ نو ګوره دا په څلورو کالمونو تقسیم شي اوس تاسو دلته کې لیکل کولی شئ دلته که تاسو راشئ څه لیکئ نو لیکل کولی شئ دلته راشئ کوډ ته او دلته کې تاسو لیکل کوئ نو په دې ټیبل ډېټا کې تاسو لیکل کولی شئ صحیح شو لکه ما پکې دا لیکل وکړل ټیک ده اوس که تاسو دلته کې دا ریفریش کړئ لږ شه نو تاسو به وګورئ چې دې کې به کالمې جوړې شوي ټیک ده نو تاسو داسې کولی شئ چې تاسو دا ځان ته شارټکټ د لارې باندې وکړئ